د اسلامي امارت د مشر فرمان له مخې اته دولتي بنسټونه له وزارتونو سره مدغم شول. د اسلامي امارت ویان وایي چې دغه کار د تشکیلاتي پړسوب د زیاتو لګښتونو د مخنیوي او تر یوه صلاحیت لاندې ادارو په کارونو کې د لا ډېرې اغیزمنتیا لپاره شوی دی. د دغه فرمان له مخې د تفتیش عالی اداره د معاونیت بست د احکامو او فرمانونو د څارنې او تعقیب له ریاست سره د افغانستان طبي عالي شورا د عمومي ریاست په بست کې د عامې روغتیا له وزارت سره د خوړو او درملو ملي اداره د معاونیت په بست کې د عامې روغتیا له وزارت سره د اوسپنې پټلۍ اداره د معاونیت په بست کې د ټولګټو له وزارت سره یوځای شوې ده. مولوي ذبیح الله مجاهد وایي چې دغه ګام د تشکیلاتي انفلاسیون د مخنیوي د زیاتو لګښتونو او ورته نور مواردو لپاره پورته شوی دی. چندین اداره هست که به خاطر توحید امور و همچنان جلوگیری از تورم تشکیلاتی و جلوگیری از مصارف به مورد و همچنان شباهت نزدیک کاری بعض ادارات با بعض دیگر، چندین اداره در یکی از دیگر ادغام شده و این کار منفعت انشاءالله هم از لحاظ بودجه فهم خواهد داشت و هم از لحاظ از اینکه مدیریت کاریشان موثرتر واقع شده و هم از خاطر از اینکه تورم تشکیلاتی جلوه شرفته شده باشه. دغه راز د تیلو او ګازو مرکزی او ولایتي ازمایښتونه او تشکیلات یې د ستانډرد او نورم له ملي ادارې څخه د مالی وزارت د عوایدو او ګمرکاتو له معینیت سره د خوراکي توکو مرکزی او ولایتي ازمایښتونه او تشکیلات یې د ستانډرد او نورم له ملي ادارې څخه د عامې روغتیا وزارت د خوړو او درملو له معینیت سره د حرفه‌ای زده کړو اداره د کار او ټولنیزو چارو له وزارت سره او د المپیک ملي کمیټې د بدني روزنې او ورزش له عمومي ریاست سره مدغم شوي دي. همداراز مولوي ذبیح الله مجاهد زیاتوي چې د یادو ادارو کارکوونکي به د اړتیا پر بنا په وزارتونو او ادارو کې په دندو ګمارل کیږي. تشکیلات چونن به این ادارات دیگری که مدغم فيها است انتقال میابند، چون مسئولیت کارشان مرتبط به تشکیلاتشان است، از او کاهش پیدا نمیتونه، صرف به خاطر وحدت رهبری و همچنان بودن بردن کارهای مشابه در ادارات متعدد از این جلوگیری صورت بگیره و مثلا به جا صورت نگیره. دیگر تشکیلات نیاز است، تشکیلات با همی اداره در اداره دومی متقان پاد شد. غوښتنې دا دي چې اسلامي امارت دې خلکو ته کاري فرصتونه برابر کړي تر څو ځوانان نورو هیوادونو ته د کار کولو په موخه د تګ لپاره زړه ښه نه کړي.